بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سٹوڈنٹس، زین تاسو آنلاین ټیوټر فرحان خان او زمو چې کم دین کم د لیکچر ټاپک دی برانچ از فزیکس دینه مخکې تاسو نه چې کم دی دوه لیکچر شوی دی یو چې کم دی انټروډکشن ټو فزیکس اینڈ فزیکل کوانټیټیز اینڈ میجرمنټس دا غی لینک تاسو ډیسکریپشن کې شته دینه مخکې تاسو هغه ګوره بیا راځي نه لیکچر ته زمو چې کم چینل دی لرننګ اکیډمی سی ایچ ڈی دا موږ سره سبسکرایب کې لایک کې کمنټ وکې سٹارټ اخلو مکینکس مکینکس ته وي the branch of physics which deals with moving objects aga branch of physics che ki mung da moving objects study ko yo objects ya movement kai aga movement toli kai o singa movement kai da study che kam de munga po mechanics ko masalan da point a da o da point b da dil tan yo object la rawani gi o di point b taraji point a na rawani gi point b taraji ay padi ban kam force legi che dil movement war kai دا سٹڈی هم موږ پدې کې کو دا د مکینکس او برانچ دغه ته وی ډاینامکس پدې کې موږ د موشن د ریزن سٹڈی کو چې دا موشن موږ سره ولې کېږي دې باندې کم فورس لګي چې دا موږ سره موشن کوي او آیا دا موشن کېږي څنګه دې ویلاسټی سره دا څومره ډیسټنس کور کې ډیسپلیسمنت څومره کور کې دا د اکسلریشن سره دی هاو دا موشن اکر دا سٹڈی موږ د مکینکس او بل برانچ دی هغه کې کو چې دغه ته وی کاینامټکس راځو خپل دیم برانچ ته اوسیلیشن اینڈ ویوز اوسیلیشن څه دوی ویوز څه دوی اوسیلیشن موږ سره vibratory motion kam chim sada alfaz ko tum vibratory motion wayu the study of to and fro moving objects about a mean position the mean position da gane yo object to and fro motion ki mah ki orus to motion kai ho the yo mean position de faras kase yo diagram dal ke de par jodun kan da mun sara yo fixed axis de da mun sara yo string de aghi pasim go yo bob jodun ka mun ga se بیک طرف ته ایکستند کرام ټیک شو فورس هم پوله کو بیک طرف سم راکو هغه چې کله په دې پات مې موږ خپل دې ځای پر راشي د انرشیا د وجه بدل کې سٹاپ نشي بلکې داسې برازي ټیک شو نو دا قصې دا یو کنټینیوس بیک اینڈ فرو موشن سٹارټ کی او دا قصې دې ټایپس موشن ته موږ سوا یو دې ته موږ وایو اوسیلیشن ټیک شو ویوز موږ سره کوم دې څه شي دي ویوز لکشن کې ایکستند کو د ډیسټربنس کریټډ ان ا میډیم وچ کیری انرجی دا موږ سره ډیسټربنس دی چې په یو میډیم کې کریټ شي مطلب تاسو سره یو ټب دی پای کې تا واټر چولې هغه ته یو سیټ ته پای کې ته ډیسټربنس کریټ کی یو ابجیکټ پکې ته اپ اینډ ډاون کوشش کی هغه کې چې کوم داسې لهرو نشان دي جوړ شي داسې اپ اینډ ډاون موشن شان کې واټر سټارټ کی دغه ته موږ وایو ویوز او دغه ویوز موږ سره څه کوي دا موږ سره اصل کې دی انرجی کیریر موږ سره انرجی دی یوزنه بل ځای ته کیری کوي موږ راځو خپل ثرد برانچ طرف ته موږ ځو چې موږ سره دی اپټکس اپټکس موږ سره ریلیټډ دی لایټ سره اٹ از The study of nature of light, its properties. Properties kisi ki dishi? Reflection ki dishi? Diffraction ki dishi? Or refraction ki dishi? Mukhtalif norm ki dishi? Most common laga dream tor ma discuss ki reflection ki dishi, diffraction ki dishi, refraction ki dishi. Na ma ki detail kara wan di one by one ma chikam dekha detail kara ji. Dil ki sirf the branch study, jo branches munga اسی سرسری ټچ کوچدا موږ سره سټڈی د سباره کړه موږ راځو خپل فور نمبر برانچ ته الکتریسټي اینڈ میګنیټیزم الکتریسټي اینڈ میګنیټیزم دا موږ سره بیسیکلی د چارج سټڈی دا څه شي دی د سټڈی اف چارجز دی اوس د چارجز موږ سره په دوه حالتو کې کېدی شي ایدر دا بیا پر ریسټ کې وی یا په موشن کې وی ٹھیک شو چې پر ریسټ کې وی د الکتریسټي نه پیدا کیږي کله چارجز پر ریسټ کې پراتی وي د الکتریسټي نه پیدا کیږي کله چې دا چارجز د موږ موشن ورکو د موینګ چارجز ته وړي نو دینه چې کوم سره کرنٹ پیدا کیږي دا موږ سره الکتریسټي ده او بیا چې کوم دی کوم چارجز چې موږ سره موینګ کوي دینه ګیر چا پیر یو میګنیټک فیلډ پیدا کیږي د میګنیټیزم سره د ریلیشن سره چې کله چارجز موومنٹ کوي دینه ګیر چا پیر یو میګنیټک فیلډ پیدا کیږي آیا دا فیلډ ولې پیدا کیږي دا غي فیلډ څه پراپرټیز دي دا ټول سټډی موږ کو په الکتریسټي اینڈ میګنیټیزم کې موږ چې کوم دینن فور برانچز وی امید لرم چې په دې باندې تاسو پوه شئ که تاسو په چینل باندې وی تاسو چې کوم دی لرننګ اکیډمی سی ایچ ڈی دا موږ سره سبسکرایب کې او بل آیکن مو سره وخه چې تاسو سره چې کوم اپکمینګ لیکچر دی کوم باقي باندې برانچز چې موږ سره پاتې دي هغه به موږ زموږ نیکسټ ویډیو روانه چې تاسو سره ریسیو شي او تاسو وګورئ والسلام